على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد أفضل صلواتك بعدد معلوماتك وبارك وسلم وصل عليه. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. ونشهد أن سيدنا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. وبعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. باب قول الله ونزع الموازين القسط ليوم القيامة وأن أعمال بني آدم وقولهم يوزن. وقال مجاهد القسطاس العدل بالرمية ويقال القسط مصدر المقسط وهو العادل وأما القاسط فهو الجائر. وبالسند المتصل منا إلى الإمام الحافظ الحجة الإمام محمد بن إسماعيل ابن إبراهيم ابن المغيرة ابن بردزبة ابن بززبة البخاري الجوفي اليماني قال حدثنا أحمد بن أشعب قال حدثنا محمد بن فضيل عن عمارة بن القعقاع عن أبي زرعة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم قال قال النبي صلى الله عليه وسلم كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. حضرات علماء کرام، طلباء عظام او ډیر محترم مسلمانانو ورونو، د ټولو نه اول خود زړه د اخلاص د الله تعالی شکر ادا کوم او بیا د جامع رشیدیه د ټولو اساتذو د ټولو مشایخو د ټولو طلباو د دې حاضر مجلس د ټولو مسلمانانو بالخصوص د مولانا حسین احمد صاحب، د مولانا فضل علی صاحب، د قاری احسان صاحب او د مولانا طاهر الرحمن صاحب او د قاری فضل بادر صاحب او نور علما دا غي شکریا ادا کوم چې زه د دې وړ وګڼلم چې دعوت را تراک. علماء کرام په دوه خبرو باندې متفق دي. امام بخاری په حواله یو خو په دې خبره باندې اجماع ده چې اصح الكتب بعد کتاب الله الجامع الصحيح للامام البخاري. د خدای د قران نه را پدې خو د ټولو نه زیات صحیح کتاب د الجامع الصحيح د امام بخاري رحمت الله علیه. د غرنګ د علماء په یو بل خبره باندې اجماع کړی دا چې وعند ختم البخاري هناك دعوه مستجابه. چې د بخاری شریف ختم کیږي نو دغه وخت کې الله تعالی دعاګانې قبلې. تاسو خپل تصور کې خپل ضرورت او حاجات را ولې، خو حاجات د آخرت او د دین په دې کې مقدم وګڼئ، دنیوي ثانوي وګڼئ. ان شاء الله تاسو د تصور په اساس الله تعالی به تاسو ته هغه شی درکې چې کومه کې تاسو د پاره خیر دی. د زما ورور مولوی صاحب وړاندې دا حدیث تلاوت کو، بیا ما هم دا غي تکرار وکړ. د محدثینو په یو خبره باندې اختلاف دی چې کله شاګرد حدیث روایت کوي، استاد اوري توثیق یا تصحیح کوي، نو د دین تعبیر کیږي په حدثنا باندې، او کله چې استاد حدیث وای او شاګردان اوري او اخذ کوي، تعبیر ته کیږي په اخبارنا باندې. بل قول د دې په ضد باندې دی چې دا وړاندې نه اخبارنا دی، دا رستنه حدثنا دی. خو به هر تقدیر هغه دواړه خبره هغه مونږ دلته محقق کړي چې د طالب مو زو استاد خو نه خو په نیابت د اساتذه حضرت مولانا حسین احمد صاحب، حضرت مولانا فضل علی صاحب، حضرت مولانا طاهر الرحمن صاحب، حضرت قاری صاحب او دغه رنګ نور اساتذه چا سره چې د دوره حدیث کتابونو د هغه په نیابت باندې زه د هغه شکر ادا کوم. ای زمانه لوی علما دي، د هغه په حدیث باندې علم عبور ډیر زیات دی. زه خو یو ادنا طالب علم یم، الله تعالی مې د مرګ پورې طالب ساتي. زه کوم ځای کې سړی ته دا احساس وشي چې زه مولا شم بس د غرق شو سکه چې بیا د سفر ودرېږي. صحیح وبالغایات تتم الافعال. کله چې غایه حاصله شي فعل تام شي. نو شکل تاوي چې غایه مې حاصله کړه زه مولا شم، نو بس طلب علم خو په هغه ځای باندې ودرېده. نو غایات سره تتمه د افعال کېږي. قاری صاحب صحیح ده
ته خو د معقولاتو امام نو ځکه تا نه تصدیق کوم وایم مثلا چې زه خطا شم بهر تقدیر محترم ورونو زه بیا وروسته راځم د حدیث باندې خبره کوم خړومبنې څه تمهیدي خبرې یوه خدا چې ابو عامر الفضل ابن اسماعیل الجرجانی دا ډېر لوی عالم دی ډېر لوی محدث دی د امام بخاری د کتاب په حواله باندې څه اشعار ویلي دي زه چې چېرته هم ختم بخاري لاړ شم نو د شروع کوم د دغه اشعارونه چې صحیح البخاري لو انصفوه لما خط الا بماء الذهب یعنی د بخاری کتاب سره که خلکو انصاف وکړو نو د دې یو کلمه د سرو زرو په روشنایي باندې لیکلو ده او ورپسې هغه فرمایي چې هو الفرق بین الهدى والعمى هو السد دون العنا والعتب چې دا کتاب د امام بخاری د گمراهۍ او د هدایت په میس کې فرق دی چې څوک بخاری سره نو د په هدایت دی چې څوک د بخاری مخالف نو دا گمراه دی دا یو خبره او دا بند د مشقت دینی په لار کې چې کله تا په بخاری باندې ځان پوه کې الله پوهه درکړه دین کې بیا مشقت درته نه په دین به بیا پوهیږي مزید غوي چې اسانی دو مثل نجوم السما امام متون کمثل الشهب هغه وای چې دا د هر یو حدیث وړاندې د امام بخاری سند دا داسې لکه د اسمان ستوري امام متون کمثل الشهب هغه متون چې کم په شان د شهاب ثاقب سرایت کوي او پینټریشن کوي دا غین الوان دي د اسناد نجوم دي او هغه شهاب ثاقب دي او مزید هغه زما په خیال دی عالم د امام بخاری سره صحیح انصاف کړی دی صحیح ده مولوی صاحب هغه مزید وای چې به قام میزان الدین النبی ودان له العجم بعد العرب دی کتاب د امام بخاری باندې د نبی علیه الصلاۃ والسلام د دین میزان قائم دی دا معیار دی دا څه دی دا معیار دی دا محق دی دا سټانډرډ دی به قام میزان الدین النبی ودان له العجم بعد العرب وی عرب دی تړومبه سرټیټ شو دی کتاب د امام بخاری ته ځکه تاسو ته مولوی صاحب ویلي دي چې امام بخاری د دې کتاب افتتاح د لیکلوم په حرم کې وکړه اختتام ورلم بیا په حرم کې وکړه او دا 14 کاله کې وکړه بیا دا کتاب لومبه د حرم مکی علماء ته پیش کړ هغه یې توثیق وکړ بیا د حرم مدنی علماء ته پیش کړ هغه یې توثیق وکړ بیا د کوفه بصره د بغداد د دمشق او بیا عجم تراغه او دا کتاب ټول علماء ته وړاندې کړ د ټول دنیا علماء د دې کتاب تصدیق وکړ چې دا د قران نه بعد اصح الکتب ده او روایتو کې راځي چې د امام بخاری نه نیغ پنیغه دا کتاب 90000 علماء اخذ کړو یعنی 90000 علماء د امام بخاری نه دا کتاب د اول نه تر اخره پورې لوسته دي او بیا هغه فرمایي چې حجاب من النار لا شک فيه حجاب من النار لا شک فيه يميز بين الرضا والغضب چې دا کتاب د امام بخاری دا د جهنم د اور په لار کې رکاوټ دی که تعلق دی ور سره پیدا که خدای بری جهنم نه بچ کی او دا کتاب دا ممیز ده د الله د رضا او د غصې په منځ کې یمیز بین الرضا والغضب او مزید هغه فرمایي چې وخير رفیق الی المصطفى من ټول رواني رسول پاک طرف ته صحیح ده لږ زور سره موږ ټول چا طرف ته روان یو رسول نو سړی چې په وګ سفر دی نو ځان له ملګری ګوري ځان له ګوري نو علامه جرجانی وای چې ځان له ملګری ګوري رسول الله صلی الله علیه وسلم تر سفر د پاره د امام بخاری نه ملګری نشته وخير رفيق الى المصطفى ونور مبين لكشف الريب دا داس روشنی دا داس رڼا دا چې هیڅ شوبه دین کې پات نشي کې بخاری باندې خدای پوي کړي او په بخاری د ځان پوي کو فیا عالمن اوس مونږ او تاسو ته نه تاسو ته وای ما ته نو یا طالب ته نو علماء ته وای فیا عالمن اجمع العالمون یا فیا عالمن اجمع العالمون او مناسب د ټولي دنیا مولیانو په دې اجماع کړی دا فیا عالمن اجمع العالمون على فضل رتبته في الرتب چې رتبات او درجات خو ډیر دي خو ټول نه اعلی رتبه د بخاری او د کتاب د امام بخاری دا رحمت الله علیه سبقت الائمه فيما جمعت وسا خطاب کوي دا خو غایب سیده سره د کتاب د امام بخاری تعریف اوس د بخاری تعریف کوي یو کتاب د بخاری دی یا امام بخاری دی وسا امام بخاری مخاطب کوي وای سبقت الائمه فيما جمعت وفزت على رغمهم بالقصب چې تر ټول امامان ډیر وړاندې شي په دې دور کې تاسو مخولای کنه ولای
نو په مخه کې بازي سره اگر ټول نوړان دشي ګور دوړ کوي خلک نو چا استول نوړان دشي په خپل منډوي نه د خلکو نوړان دشي نو دا د دین کار دام یو منډه ده دام یو مقابله ده نو هغه امام بخاری ته وایي چې په دې دوړ کې تر ټولو امامان نوړان دشي سبقت الائمه فيما جمعت وفزت على رغبهم بالقصب او ته په دې میدان کې د هغه مقابله کې زیات کامیاب شوه نفیت السقیم من الغافلین نفیت السقیم من الغافلین ومن کان متهما بالکذب چې سو خلق د حدیث په باب کې په څه انداز باندې متهم چې دا سره یا دروغ وایي یا حافظه کمزوري ده یا د سخلت ملت کوي یا د تلقین اخلي امام بخاری غټور مونږ ته وخول او هغه باندې مارک لګي د دې وجه په خپل کتاب کې هغه نه نقل کړي ځکه هغه په سند کې یو راوی دی د بکله غټ وړي ده هغه زه غټ وړي والا حدیث نه اخلم حدیث په نفسه ټیکی خو زه نه نقل کوم ځکه چې یو راوی درواتو نه هغه باندې به خلق ملت راته نو چې نفیت السقیم من الغافلین ومن كان متهما بالكذب واثبت من عدلته الروات واثبت من عدلته الروات وصحت روایته فی الكتب چې رواتو د چا تعدیل کړي دي توثیق کړي دي نو قادو چې سو اولا بالاخذ ګرځولې دي نو هغه ورته وي چې واثبت من عدلته الروات هغه حدیث یا هغه راویان راغستې دي چې رواتو نو قادو د هغه تعدیل کړي دي وصحت روايته في الكتب وابرزت في حسن ترتيبه وتبويبه عجبا للعجب کم ترتیب چې تا د کتاب خود لري کم بابونه او عنوانات چې دی خود دي دې سړی کمال کړی دی ګور تاسو ګورئ د دین بنا په وحی باندې دا د شروع سره کړی دا لږ زور سره د بدء الوحی نه باب بدء الوحی بیا د اغینه پس د دین اساس څه دی ایمان دی نو دویم باب ورپسې لیکلی کتاب الایمان بیا دین څنګه زده کیږي د څنګه زده کیږي په علم زده کیږي نو بیا ورپسې راوړی کتاب العلم بیا په دین کې د ټول نه اهم شی څه دی عبادت دي نو ورپسې عبادت راوړي بیا دغه په دې انداز باندې اخري کې قیامت تر رسیدلې ده بس چې څنګه دا انساني یا اسلامي ژوند روان دی نو د دې کتاب تدویب په هغه انداز باندې کړل دا ډېر لوی مولا وخه صحیح مولا خسړی ما ورته ځکه لوی مولا وې د خلکو په نظر کې انګريز هغه دا کوشش د خلکو نظر کې دا لفظ مولا او طائفه د مولا داس پکړو انا مونږ بلا ډېر مولیان دي غم په مولا سره باندې بدمنی مولا سره باندې بدمنی هغه د مون سره دوه مرګري دي نه هغه ما ته مولا سره نه شیخ سره براته وای ان لله و انا الیه راجعون نه یو پکې ډېر غټ مې دته پکې میخ سه وای ما دا نور شیخ سه دته پکې میخ سه وای نو محترم ورونو عرض میں کو داخل استاد خدمت کې چې فاعطاک ربک ما تشتهیه واجزل حظک فيما يهب اوس چې څوک تاسو سره احسان وکي کته ورته دعا ونه کې دا بد اخلاقی ده دا بدتمیزی ده چې څوک یې ویلاس بدر کی و بارک الله فیک و جزاک الله خیر څوک یې پهله چې در کی اوس حسین احمد مولوی صاحب یو چای ما تروان چایم ډیره خوا خو هغه لوخي راغی نوم زیات خو انا خبره ما دینه خدا معلومیږي چې دا یاد حسین احمد مولوی صاحب د واده لوخي دی بل واده ته اراده ده نو فاعطاک ربک ما تشتهیه واجزل حظک فيما يهب وخصك في غرفات الجنان بخير يدوم ولا يقتزب او ورته دعا کوي چې الله تعالی دې تعالی او بخاری هغه صدر کې چې پسته خوخي تعالی دې خدای صدر کې چې پسته خوخي واجزل حظك فيما يهب او خدای دې تعالی ستاسو سډیره جزیله در کې په هغه باب کې چې کوم خدای ورکړه کوي او اخیری لفظ وایي چې وخصك في غرفات الجنان بخير يدوم ولا يكتذب الله تعالی دې تا د جنت په بنگلو کې په یو داسې ممتاز بنگله کې اوسئ چې هغه شان بنگله به دې چالي سبحان الله نو داسې امام بخاری ته دعا کړې ده دې سړي کمال نه کړی نو محترمو سامعینو او محترم ورونو عرض مې کوله تاسو خدمت کې اوس یا یو خبر به تاسو ته وکم ځکه تاسو فضلا کېږئ الله تعالی تاسو له فضیلت درکړي تاسو ته به اوس مولوی صاحب یا مولوی صاحبان دای برته دستار تړي یوا دویم سند بدر کوي صحیح عدالت ته چې کیس لاړ شي نو کم از کم 100 گواهان غواړي لږ سوچ خپل حق ثابتای نو 100 گواهان ضروري ولا 2 گواهان نو دا سند او پټکي 2 گواهان دي چې تاسو مليان شوي او مليان په دې معنا نه چې تاسو علم خلاص کړ تاسو علم خلاص کو this is the very beginning of your knowledge تا علم خلاص کړي نه دی علم خو اوس دکې البته ستا ټریننګ وشو چې علم څنګه حاصلېږي موږ په دې غلط فهمای کیو چې پټکي راته وتړي نو موږ بیا قسم کړی کتاب لاس نه ورلوخه
کتاب له لاس نه وړو معذرت سره ما وې مولوي صاحبان دوه کارا کوي یو دا چې کتاب له لاس نه وړي بل پټکې نه وای او پټکې وای نو غټ پټکې وای ما ته مولانا صاحب وایي ته چې کال په کال راځي نه پټکې د نور غټ شوی مې زه دې د پاره غټوم وام زوام کې د مولیا نظر کمزور یې زما پټکې نه ویني وام کاش کوي ویني او دیندا کار شروع کی صحیح نو دوه کار به کوي یو به کتاب ګوري او بل به پټکې وای پټکې عزت دی زمونږ ټول مشرانو پټکیوال د ټانکوي زمونږ ټول سپینګری چو پټکی به وال کنه به وال لږ زور سره نو دا څه خشه او که بد شو نو چې خشه تاسو له کار نه کوي زمونږ استاد مولانا محمد علي صاحب رحمت الله علیه هغه به داسې روانو نو طالب ته مولا هغه ورته ها و اسه چا باندې چالو ور کول خکار دے ناغه به جی آو وچا باندې ډوډۍ خورو خکار دے ناغه ورته خکار دے وچا باندې چیس کول وې دا خکار دے ناغه ورته او خکار دے نو چې دا اقرار دوی ته دا خکار کېول نظر روانه وي ته دا خکارو خستا کمرې ته راځم بهر تقدیر نو چې استاد وایي چې دا خکار دے نو دا خکار وکوي دا خکار وکوي ځکه چې مولا سړی په دې سر باندې د چرچنی جالې خینو ما ته خنخ کاری ښه دا جالیدار ټوپای ما تر چرچنی جاله کاری صحیح دا چینه جالیدار ټوپای دای په سر باندې خو دي ځکه کله ور سره مسخره وکم وام دا جالیدار ټوپای چې سر باندې خره ته ډیر بخارات پیدا کوي کسه چې په دې سورو کې بایر شي نازیزانو عرض میں کوله تاسو خدمت کې چې اوس تاسو ان شاء الله استعداد او صلاحیت در کې پیدا کیږي د دې استعداد او صلاحیت په حواله خو چې دا پټکې تا ته اواله شو او دا سند دل درکړې شو عامه الناس اوس د آداب او تقاضا ده چې هغه استاد په نوم نه یادای هغه به تاسو مولوی سي یا مولا سي یا مولا سي دا هر ځان خپل اصطلاحګانی وي عربو شیخ عرب سوی شیخ مونږ مولوی سي سو مولوی صاحب یا مولانا صاحب دا څه افغانان چې چا دوره حدیث کړي نه هغه ته مولا وای او چې موقوف علی کې پاتې شي هغه ته داملا وای نو چې په موقوف علی کې پاتې شي هغه ته داملا وای او چې دوره حدیثو کې نه هغه ته بیا مولا وای نو بهر تقدیر اوس به عوام ان شاء الله تاسو ته مولا صاحب وای یا به مولوی صاحب وای یا کم از کم استاد به وای درته او دا لفظ استاد دا هم ډیر محترم شی دی بعضی مولوی صاحبان په دې باندې بدو مني که څوک ورته استاد وای نه په دې بدو مني چې ما ته حضرت شیخ الحدیث مولانا صاحب وای او دا القاب یو سړی ځان د پاره په خپل خلکو نه تقاضا کوي چې ما بیا په دې یاد کې په دې به یاد کې په دې به یاد کې بلکې چرته بیان لذینو میسج لګي په دې ټلیفون کې وای ما سره بیا دا وای دا به وای دا به وای زمون په خوا نو ولته په دې چوکیاتګار کې یو سوا د پنجاب مولوی صاحبان قابل احترام خلک دي خو په دې القابات ډېر خوشاليږي نازمون مرګر وفات صلی الله علیه قری قرمت کې بس سټیټ سیکریټری ناغوي ابي آپ کے سامنے صحبان پاکستان خطیب شعلہ نوا مقرر شعلہ بیان وکیل صحابہ محافظ ختم نبوت مڑا لگیا ہو حضرت مولانا فلانے سے دغه پلوسای کلی سادهګان مسلمانان نیکان خلق دي غیر اغلی یو ساده زمیدار خپل مرګونو ته پوس کو وی دا ټول مليان به یو ځای را پاسي هغه ورته دا ټول مليان نه دي دا یو مولا دی وی نه دی استاد خو ډیر مليان نمونه غستل ور دارالعلوم دیوبند کې دارالعلوم مفتی محمود صاحب الله علیه وسلم ذکر وکړ وی دارالعلوم دیوبند کې دا القابات نو څه القابات نو وی هر یو عالم ته مولوی صاحب وی سره مولوی صاحب علامه انور شاه تا مولوی صاحب مولوی انور شاه مولانا حسین احمد منیتا مولوی حسین احمد مولوی اعزاز علی مولوی احمد سعید وی فرق د دې ټول علماء او د شیخ العلم رحمت الله علیه د دې په میس کې به صرف مونږ ادا کو چې دې ته به مولوی فلانه صاحب او شیخ العلم صاحب هم د احترام د وجې نوم نه غوښته بس صرف به بڑے مولوی صاحب نے فرمایا ہے صحیح مفتی صاحب رحمت الله علیه فرمایل وی چې علم القابات نو وی چې علم ختم شو القاب شروع شو چې علم نو القاب نو چې علم کمزور شو نو القاب شروع شو ځکه سړی خو برکین وسلم حق استنه چې برکې صحیح نو نور جمپونه ورته لګي نه صحیح شو تاسو پهلوان پیژنئ کنه اته ګاډه کوڅه نو بل دا القاب پمپ ورته لګي چې دې لګ برشي صحیح تواضع بنیادی شی دی زعمومن تاسو دوایم چې د مولوی صاحبانو د ولایت په میس کې هیڅ لوی مزل نشته بس مختصر 2 قدمه دي هر مولا صاحب ولی دی خو مختصر 2 قدمونه دي یو تواضع د عرش نه فرض ترا کوزیدل او دویم ضبط نفس
څه شي نو ضبط نفس ته وای چې طالب غصه درځي غصه مکوا خو یوازې دانا ضبط نفس دې ته وای ستابه خواهش وي خو دباوي کا سبا خواهش وي ځکه که خواهش ته کوم ځای دباو نه کړی شو غلا به ته کې افراط به ته کې دوکه به ته وای دروغ به ته وای مکاری به ته کې یعنی مقصد شیطان به جوړېږي صحیح نو د مولا صاحب د پاره د دغه پہچان هی پدې ده چې د کې دا دوه کار شته کنيشته اول تواضع دویم ضبط نفس الله تعالی دې مونږ کې پیدا کی او دا زمونږ غرونه ځکه ما مرګورو ته وې ما دا عوام ډیر ښه خلق دي دا عام مسلمانان دا زمونږ د مدرسې سوچ چلای دا دومره کله جمعه چې تاسو دارالحدیث مو جوړ کړی دا چا جوړ کړی عوام ور کړی نو اوس دې عوام تمام یو اسان نو سوخم چې دوی مولیا شي د دې لپاره ډیر وګدلار نشته وګد مسافت نشته دوی هم دوه کار کوي دوه کار مولیان کوي یاد کوي یو نه د بلې غاړه شروع کا تواضع او دویم ضبط نفس او د عوام دا هم دوه کار کوي فرایض او واجباتو کې به کوتاهی نه کوي فرایض واجباتو کې به کوتاهی نه کوي د حرام غټول نه بزان بچ ساتي حلال بغتی بس دا دوه کار چې یو کې دم ټول اولیاء دي صحیح او چې تاسو دا دوه کارو کې د عوام دا دوه کارو کې نو کله قیامت پر ورځ باندې الله تعالی دا زبل فیصله کوي نو تما ګوري صحیح نو په ورتال ته جاړم چې دې سره ما وعده کړی دی بخې ځکه دا اولیاء شوی دي د مولا صاحب دوه کارا کړی دي او د عام مسلمانانو دوه کارا کړی دي بهر ته دی الله تعالی زموږ ټول عاقبت په خیر کې تاسو ټول امين وای خبره خډيري دي خو زوایم چې زدا سره خبرو کې حریص یم راغله خو بالذات اجتماع له راغله بالذات اجتماع راغله مولانا صاحب نو خدای بنده ټول مرګي در پسې ګرځول ته ما زرا راغله سوار د زرمیلا سفر میں کړی دی او میدان میں خالص الله د پاره کړی دی خالص الله د پاره چې جمعیت العلماء ته اسلام ته علماء ته هغه ته یو اخلاقی سپورټ ورکم نو ما سټیټ ته ځکه نه راتلم چې کسټیټ ته راغله سړی کې استعلاء راځي استکبار راځي بیان کوم بالکل نو کوڅه ما مال 2 غنټو نه کم بیان نه راځي او تاسو سره 2 غنټې ټایم دی صحیح او ما سټیټ ته ځکه نه راتلم چې سړی کې علو استعلاء پیدا کیږي سړی لوی سړی سټیج باندې ناستم نو ما نه وتل چې د سوار لزر میله ثواب می سوار د سپیډ راشي صحیح نو ما ځکه نه راتلم چې د سوار لزر میله ثواب دا می سوار د سپیډ ته نه راکاته کو بهر تقدیر عرض میں کو استاد خدمت کې چې اوس تاسو ان شاء الله علما کېږئ عمده عالم دی علماء ته یو خطاب کوي چې یا ایها الرجل المعلم غیره یا ایها الرجل المعلم غیره او هغه سړی چې تغیر ته تعلیم ورکې هل لنفس كذلك التعلیم خپل ځان ته ولې دا تعلیم اول نه ورکې حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ یو وار بیان کیوڑے وَتَعَلَّمُوا الْعِلْمَ وَتَعَلَّمُوا لِلْعِلْمِ السَّكِينَةَ وَالْوَقَارِ وَتَوَازَعُوا لِمَنْ تَعَلَّمْتُمْ عَنْهُ وَعَلَّمْتُمُوهُمْ وَلَا تَكُونُوا جَبَابِرَةَ الْعُلَمَاءِ یا سبحان دمر بہترین نصیحت دے سڑی کڑے دے کہ تعلموا العلم علم زدکی وتعلموا للعلم السکینة والوقار او چې علم دې زدکو نو بیا ځان کې سکینت وقار عظمت عزت پیدا کا سپک کارونه بیا مکوا پسپکو کارونه مناسب بیا بدخکاری پسپکو کارونه بیا مناسب بدخکاری نه هو وتعلموا للعلم السکینة والوقار او مزید فرمای چې وتواضعوا لمن تعلمتم عنهم هغه خلق چې چانه مزدکړه کړی دا نو هغه ته سر ټیټوا داغه لاس کولوا داغه پیزارو چتوا ممکن د چې دنیوي اعتبار سره ستا مقام ډیر اوچت شي خو د استاد نو چتې دې نشي هغه چې چا درته قاعده خوله داغه مقام او مرتبه ټول نه سیوا ده صحیح شو د تا نه ډیر اوچت ده نغه وتواضعوا لمن تعلمتم عنهم ولمن علمتموهم هغه وای چې خپل استاد ته خو خود تواضع کې خپل طالب تم تواضع کوا طالب سره تکبر معاملہ مکوا ولا تكونوا جبابرة العلماء ما ساده پختو کې ترجمه وکړه ما حضرت عمر وای چې فرعون ما جوړېږي بس جبابرة العلماء معنا چې بس فرعون ما جوړېږي ګور دا ټول کمال او رتبه چې دا صرف په تواضع کې ده او بیا عالم سره خو په تواضع حضرت شیخ الحدیث رحمت الله علیه فرمایي عبد الحق رحمت الله علیه وی د علم مزاج د تکبر ده باندې یعنی چې علم دې کله حاصل ک نظام درته یو شیخ کاری ځکه خدای نن څه شی راغله لوخه کډک شوی نه دی نو څه خو پکې راغلی دی کنه نو سړی کړه کوي صحیح نو شیخ الحدیث رحمت الله علیه فرمایي چې علم سړی کې تکبر پیدا کوي نو که تکبر پکې پیدا ک نو دا خو څه کمال نه دی هغه وایي چې دغه تکبر دباو کې او تواضع پیدا کړي نو دا کمال دی صحیح شو نو
هغه وایي چې یا ایها الرجل المعلم غیره هل لنفسك ذلك التعلیم لا تنهى عن خلق وتعطي مثله. دا هغه کارونه خلق ولې منې کې چې ته په خپل کارونه کې موږ خلکو ته چې منبر باندې ودرېږو ورته وایي چې دروغ مو وایي ورته انو یا په خپل ور دروغ وایي. موږ خلکو ته وایي چې دوکې مه کوئ نو په خپله کته کې نو ښه په ښکارې. موږ خلکو ته وایو چې فراډ به کوئ نو که په خپله کې نو بیا په ښه ښکارې لږ زور سره. موږ خلکو ته وایو چې دنیا پسې ځان سپي مه جوړوئ نو که بیا ته ځان دغسې جوړوئ نو ښه ښکارې. نو هغه وایي چې لا تنهى عن خلق وتعطي مثله عار عليك اذا فعلت عظیم. هغه وایي که د عام سړي دپاره کوم کار ناروا دی نو تا دپاره خو ډېر زیات ناروا دی. حدیث کې راځي نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي چې التکبر من الغنی قبیح ومن الفقیر اقبح. مالدار سړی چې تکبر کوي نو ډېر دا بد کار دی صحیح، خو چې خوارخوټی کوي نو دا بیا ډېر بد کار دی. خو بیا یې پسه کوي ته پسه کوي صحیح. او نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي چې والزنا من الشاب قبیح والزنا من الشاب قبیح ومن الشیخ اقبح. ځوان سړی چې زنا وکړي نو ناکاره کار دی، خو که بوډا خدای وو نو دا ډېر ناکاره کار دی. تاسو ما د خبرو خفه خو نه یې او که خفه شئ نو ما تاسې هم دوه ورځې پاتې دي. نو لا تنهى عن خلق وتعطي مثله عار عليك اذا فعلت عظیم. وابدأ بنفسك فانهها عن غيها. د خپل ځان نه شروع وکړه. اصلاح د کوم ځای نه شروع کېږي؟ د ځان نه. مونږ لګیا یو د خلکو علاج کوو په خپله مریضان یو ښه. نو هغه وایي چې وابدأ بنفسك وانهها عن غيها فاذا انتهيت عنه فانت حکیم. چې کله ته په خپله د نارواو نه منع شوې ته بیا حکیم یې. ته صحیح حکیم یعنی اصل حکیم هغه نه چې د بل چا علاج کوي صحیح. په دې فوټپاتونو باندې نجومیان ناست دي کتلې مو صحیح. د خلکو لاس ګوري یا د هغې ستوري ګوري چې ستوری کوم ځای دی. ما ستوري لکه ټول اسمان کې دي وایي ستا ستوری اوس کوم ځای دی؟ نو ما ورته وایم ما ته ټولو خلکو د ستوري پته ده چې دا ستوري کوم ځای دی؟ دا په اسمان کې دي نو خپل مدار کې ګرځي نو هغه لګیا یي ټولو خلکو ته قسمتونه ښیي تعالی ډېر لوی دولت را روان دی په خپله یو 5 روپۍ راکړه. خدای دې خوار کړم تا ته خپل ځان پته نشته صحیح. دا دمګري ناست دي. څوک ناست دي؟ دمګري. نو قمیصونه کچ کوي په چا پیریان معلوموي او په چا باندې سحر معلوموي. او هېڅ څوک چې دی له راشي نو یو کس ته هم چېرې دا ونه چې پته هېڅ شی نشته خو یا ورته پتا پیریان دي ورته موږ هم ټول وهمیان یو موږ هم ټول وهمیان. نو تاسو زما په دې خبرو خفه کېږئ ما په دې خبرو خفه کېږئ ما تا ته وایي چې قمیص به هم هغه راوړې نارینه جوړه ده او که زنانه جوړه ده. قمیص به هغه راوړې چې اغوستی لا وینځلی شوی نه وي. تاسو وایي که نه وایي؟ نو بیا یې کچ کوي وایي او سحر دی پې یا او پیریان دي. نو ما ورته وایم فطرت خو ارتقایي دی دا په کمیسو درېدونکي خو نه دی دې پسې د پرتوګ نمبر را روان دی چې اوس دنیا ډېره ترقي کړې ده. نو څومره بده خبره به وي چې ته به ورته لاړ شې ورته وایې چې زما مور نه جوړه ده خور یا ښځه مې نه جوړه ده تا ته وایي چې هغه پرتوګي راشي لا تر اوسه یې وینځلی دي. د خدای خاطر وکړې